دك يامت ورزي دراتلو دي انتظار نمخكي دك يامت ورزي دراتلو دي انتظار نمخكي پجون ستومانا شو موز خوشالي خوان نرا كي زمكا مي نماني دا زمكا خلق مي خام نماني خبال جلاس را بلدي موز نگو نيگم سالار سے وہ بیا پمند مند بل موٹر تزان اور اسم داسی داسی یا ورز ورے یا ورز وخم بدغه چوکی اشارہ سره شو ما من ڈکلا یا تور موٹر لمی شیشه پاککلا اسم دستی ز بیا ڈریول لرالم یا تور موٹر لمی شیشه پاککلا اسم دستی ز بیا ڈریول لرالم بسین سے وہ درستنی دروسنی سټ شیشه کته کړه یو خوري ماشوم د هغه لاس کې اسکریم ماته ونی ولو ما اسکریم پس موټر د لاس ور کته کړه لو خیاو لازه کې ډریور پور تکړه شیشه د موټر زما لاس خو ته شیشه کې زه پچا کو شو ما دغه سخت اشاره خلاص شو موټر روان شو دغه سخت اشاره خلاص شو موټر روان شو زه په ځان پسې راخم راخم تر ډیری نمی چا چغی آوری دی نمی چاوی را آوری دو چه موٹر ود ری دو پاچ سے وہ چه موٹر ود ری دو یخ پا می چورا چورا وا خلق را خلاص کلما سمدست یا پا پوٹ پاس لوا چولم دا دی موٹر نیو مضبوط سڑی را خکت شولو ما تا پا بدو ردو سر شو پا کنزر شولو چه اسکری پسی دی زال ملکو دا خودی ظالما باندې به وسنا واره سپروته اوس خیرات غوړم کندم یم تر اوسه پورې د قیامت ورځې دراتلو د انتظار نه مخکي پجور ستومانه یم اوس خوشحالي خون نه راکي پجور ستومانه یم اوس خوشحالي خون نه تکلیفونو دی منزل تر رسیدلې کاروان په تکلیفونو دی منزل تر رسیدلې کاروان د مشه او باچا خان بابا خغلې کاروان خدایا مننه خدایا د هر قسم نظر نه پامان ساتي شي د نظر با لره بر سره یو شوې کاروان ډیر مننه السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته تاسو ډیر زیات مننه کوم کوم نوال چې راغل د دې ډیر مننه کوم او ټول شاعرانو ډیر مننه کوم چې زما په دې وړه فل باندې رالو بیا مشران ناس چې باسین سیب دي زمیر وای دي نو دی په مخ کې شعر ویل مناسب دی خو کوشش وکوم او بیا د سالار سیب ډیر مننه کوم چې زه په خپل چینل په خپل شیشه باندې را وستم نو ډیر مننه کوم غزل لې چې اولی د پیکر شو بدل پختونه ولی د پیکر شو بدل پختونه غیار جو کړه درته چل پختونه خریو مننه خریو بچی دې د شتګرد یادوي تر پورې خان دی مکمل پختونه او داته چې درومې د پردو پلارو سالار صاحب داته چې درومې د پردو پلارو خکاری چې سم شولې پاگل پختونه او باسین سیبو راشا
پسملار زانو پی جنا در سو بناسی پمور چل پختونا راشا راشا پسملار زانو پی جنا در سو بناسی پمور چل پختونا او تر یوشتمه صدای او رسیدی زمیر وای تر یوشتمه صدای او رسیدی زاز کم ده د نوبل پختونا تل باچا خان بابا بخوب کی راضی کوی خمیش ده د کنزل پختونا تل باچا خان بابا په خوب کې راضی کوي خمیش درته کنزل پختونه او خلکو سپوږمۍ ته سفرونه کوي خلک سپوږمۍ ته سفرونه کوي تاله د کټ نه درځي چل پختونه او د بېوسۍ اوښکې مې راشي په مخ د بېوسۍ اوښکې مې راشي په مخ محبوب چې ووینم ستا هل